إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم عزت مند مسلمانان ورونو زمونگا موضوع شروع وا په بیان د بیو محرمو کې نو یو د دې اقسامونه چې مونږ د هغو د بیع متعلق خبره کول هغه بیع الکلب سپی خرڅول د دې حکم سو په دې مسله کې مونږه د مذاهب او اقوال ذکر کړي وو د بعضو چې یو پکې مذهب حنفي وو چې هغو جواز ورکوي د خرڅولو د سپو ځکه هغه په بیع کې مالیت او انتفاع وایي وایي چې سپی مال هم کیدلی شي او دارنګه امکان د دا انتفاع هم د دې نه کیدلی شي چې وشي دوی مذهب دا مالکیان او د امام مالک رحم الله ته منصوب مذهب هغوی دا خبره کوله چې د سپی خرڅول بالکل دا صحیح نه دي ځکه چې سپی دا نجس دی او مضر دی او په بیع کې طهارت دا ضروری دی په سمن او مسمن کې هغه شی چې هغه قیمت وي او هغه شی چې هغه اخیستل کیږي او استدلال دغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو چې نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی و سمن الکلب دا حرام دی دا حلال نه دی دریم مذهب مذهب شافعی دی د امام شافعی رحم الله او د مقلدینو مذهب هم دا دی چې سپی خرڅول د دې منع دی سپی که معلم یا که غیر معلم صغیر یا که کبیر وړوکی وي که غټ دا قیمت نه لري د دې خرڅول ټیک نه دي او دوی هم دا وجه بیانوي وایي د وجه د نجاست نه ځکه شوافی هم په بیع کې طهارت شرط ګڼي هغه شی به خرڅی چې هغه پاک وي او سپی چونکی نجس دی نو د دې وجنه د حکم کوي د خرڅولو د سپو او هر نجس شی دوی خرڅول منع ګڼي نو سپیم په دې اقسامو کې دی خبره د شوافیو د دوی په کتاب مغنی المحتاج کې ذکر شوې ده هغه کې فرمایي وللبیع شروط وایي د بیع دپاره شروط دي یو پکې دا دی طهارت عینه کم شی چې ته خرڅوې د هغه عین او ذات به پاک وي نو امام شافعی رحمه الله فرمایي چې سپی خرڅول دا منع دی د دې وجې نه ابن منذر د شوافیون هم دا خبره کړې ده وایي لا معنا لجواز بیع الکلب المعلم وایي هیڅ معنا د دې خبرې نشته چې څوک وایي هغه سپی خرڅول دي جایز شي چې هغه معلم وي ځکه وایي لما ثبت عن رسول الله صلی الله علیه وسلم قال ونهی عاما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا خبره ثابته ده چې هغه سپی خرڅول منع کړی دي او هر چې نهی ده نو هغه عامه ده ټولو سپو ته شامل ده که هغه معلم وي او که غیر معلم وي د یو خرڅول هم صحیح نه دي نو د شوافیو د تصریحاتو نه او د نصوصو نه دا خبره ثابتیږي چې عدم جواز بیع الکلب نه خرڅول عدم جایز کېدل د خرڅولو د بیع د سپوچ دا جایز نه دي حتی تر دې پورې که معلم هم وي تعلیم یافته هم وي بیا هم نه ده جایز وجه څه ده لنجاست عینها ځکه د دې عین نجس دی ځکه دوی شرط کوي په مبیعه کې څه
طهارت شرط کوي ما بیا به هغه شی وی چې هغه فاک دی او دغه حکم معلم او غیر معلم ټول ته شامل دی او دارنګ هغه سپی چې هغه د ښکار د پاره وي که د څوکیداری د پاره وي که د نور شون د پاره وي اگر که بعض سپو ساتلو ته په شریعت کې اجازه شوې ده خو خرڅول یې منع دي ځکه نجس دي. امام شافعي رحمه الله او دغه هم مسلکې هغه اعتبار ورکوي اصل ته چې اصل د سپی دا نجس دی نو که معلم که غیر معلم دی که د نجاست زوال نه کیږي چې نه کیږي نو ځکه مطلقا سپی خرڅول دا صحیح نه دی په شریعت کې. بل دی مذهب حنابله د حنابله مسلک هغه دا دی دوی هم دا خبره کوي چې سپی خرڅول دا صحیح نه دی اگر که معلم وي او دارنګه که یو چا سپی د چا مړ کوي وایي لا قیمته په هغه باندې قیمت او تاوان نشته ځکه د دې قیمت شته دی نه دا خرڅ کیږي خرڅول کیږي نه که معلم سپی د چا مړ کې هم پتا تاوان نشته که غیر معلم مړ کې هم پتا تاوان نشته. دا حنابله قول په شرح د کبیر کې ذکر شوی دی وایي هیڅ اختلاف په دې کې نشته په منع د خرڅولو د سپی سپی خرڅول دا بیه باطله ده معلم یو که غیر معلم وي او دارنګه امام ابو حریره رضی الله عنه هغه هم سپی خرڅول د هغو پیسې مکروه ګڼلې دي. په القناع کې دا ذکر شوی دی وایي الشرط الثالث دریم شرط د بیع دپاره دا دی چې مبیعه او سمن دا به مال وي ځکه مقابله د مال بالمال دې ته بیع ویلی شي او دارنګه شرعان به دا څه وي منفعت پتی اخیستل کیږي او سپی نه مال دی او نه شرعان تی منفعت اخیستل کیږي سوا د هغه شي نه چې کله کله د ضرورت په وخت کې چې هغه د صید دپاره او یا د حراست دپاره استعمالیږي. نو بیا دې کې د دې لاندې لیکي وایي په خرج ما لا نفع فیه اصلا وایي ووتله د حکم د بیع نه هغه شی چې په هغه کې اصلا نفع فایده وینه لکه حشرات شو یا هغه چې پکې نفع وي خو محرم وي لکه خمر شو یا هغه چې نفع په بعضو وخت کې وي د حاجت دپاره لکه سپی نو دا ټوله چې دي هغه د دوی بیه سره باطله ده. نو ځکه د حنابله قول دا شو د سپی خرڅول دا منع دی دا جایز نه دی اگر که دا معلم وي او د حنابله نه دا خبره په صراحت سره ثابته ده که څوک بیع د سپی وکي دا بیه باطله ده دا صحیح نه ده یو خدا نجس دی لیکن نجاست موجود دی او د نجاساتو خرڅول په نیز د شوافیو د مالکیانو او د حنابله باندې څه دي دا ممنوع دی او د سپی نجاست وایي داسې نجاست دی چې د دې زوال نه کیږي ځکه دا نجس العین دی نو ځکه دوی د دې خبرې تأکید کړی دی چې د سپو خرڅول دا ممنوع دی دا بیه بیه حرامه ده دا بیه بیه باطله ده. نو څلور مذهبونه شوه د دوی په منځ کې علماو موازنه نقل کړې ده کله چې رجوع وکړی شي نو سوسو د دې ائمو د دې څلورو مذهبونو د دوی اقوال ته رجوع وکړی شي نو خلاصه دا راوځي چې د سپی خرڅول دی کې درې اقوال دي یا درې مذاهب دي د سپو خرڅول دا مطلقا جایز نه دی حتی تر دې پورې که معلم هم وي دا مذهب د شوافیو دی دا د حنابلو دی دا د مالکیانو دی دا درې واړه مذهبونو رایا دا ده چې سپی مطلقا خرڅول دا بیا صحیح نه ده. دویم قول هغه دا دی چې بیع د هغه سپی چې هغه ښکاري وي یا د حراست دپاره وي څوکیداری دپاره یا د سارو او د فصل د ساتلو دپاره وي وایي د دوی بیه جایز ده او د باقي نورو نه ده جایز. دا مذهب د سهنون د مالکیو نه دغو دا رایه ده او باقي نور مالکیان مطلقا حرامه ګڼي. دریم هغه دی چې هغه بیع د سپو د دې جواز مطلقا معلم یو که غیر معلمي د حراست دپاره یو که د ښکار دپاره وي دا مذهب د احنافو او د حنفیو دی دوی مطلقا سپو خرڅول جایز ګڼي.
هغه څوک چې هغه د سپو خرڅول منع ګڼي، ناجایز یې ګڼي، د هغو عدله دا دي. بیا مطلقا که هغه معلم او که غیر معلم، لکه دا مذهب د شوافی او د مالکیانو او د حنابله دی. یو خو په دې باندې د دې په نحې باندې او د دې په منع باندې دلیل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. ابي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه فرمي نه کړه رسول الله صلى الله عليه وسلم د فیسو د سپو چې سپې خرڅ کې پیسې پیوالې، په بدعملي او په زنا باندې پیسې، او جادوګر ته پیسې ورکول چې تاته د پټو خبرو د غیبي او د جادو درته وکي او دغه حالات درته وای حلوان کاهن چې ورته وای. دا درې واړه پیسې دا منع او حرام دي. نو دې حدیث کې یو پکې دا رااله چې سمن القلب د سپو خرڅولو پیسې، نو دا دلیل په دې باندې چې سپی خرڅول دا حرام دي، ځکه پیسې حرام دي. دارنګه بل حدیث کې راځي د ابي جحفه رضی الله عنه روایت دی، هغه فرمایي وایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهى عن ثمن الدم، وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده د پیسو د وینو مسپو خرڅول، پیسې د سپی باندې اخیستل، په زنا باندې خوړونکی د سود او معاکل چاته چې حواله کوي، هغه داغ لګوونکی په خالونه لګوونکی په مخ باندې زنانو ته، یا چې څوک دا طلب کوي او تصویر مصور تصویر دا جوړوونکی، په دې ټولو باندې رسول الله سلم د دې پیسې اخیستل څه کړي دي؟ منع کړي دي. نو ګوره دې حدیث کې یو پکې دارالی چې سمن القلب، دا حدیث په دې باندې دلیل دی چې سپی خرڅول او دغه په سر باندې پیسې اخیستل دا ټیک نه دي. دارنګه بل روایت کې راځي د رافی ابن خدیج رضی الله عنه روایت دی، د حجامت کسب دا خبیث دی، د مهر البغي په بدعملي باندې پیسې اخیستل دا خبیث دی، او د سپی باندې پیسې اخیستل دا خبیث دی. دا روایت هم په دې باندې دلیل دی چې د سپی پیسو ته خبیث ویلي، خبیث معنا نجس، معلومه شوه چې سپی باندې پیسې اخیستل دا ټیک نه دي. پنځم روایت د ابي هريره رضی الله عنه دی، هغه فرمایي وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يحل ثمن القلب ولا حلوان الكاهل ولا مال البغي. اما هغه مکه شانت روایت دی، رسول الله سلام فرمایلی دي چې حلال نه دي پیسې اخیستل د سپی، او پیسې اخیستل جادوګرۍ باندې، او پیسې اخیستل په بدعملۍ او په زنا باندې، دې پیسو ته رسول الله سلام حرام ویلي دي. دارنګه بل دلیل دا دی چې دا قیاس دی په خنزیر باندې، خنزیر باندې ګټه کول خرڅول اخیستل صحیح نه دي، نو په سپی باندې هم پیسې اخیستل ټیک نه دي. او هغه څوک چې هغه د دې قائل دي د جواز، نو هغه یو د دې روایتونو باره کې فرمایي چې دا منسوخ دي. لنډه خبره کوي، وایي که دا منسوخ نه وای. او بل دا دی چې وایي د سپو نه فایده اخیستل دا مباح دي. او بل وایي دا دی چې اصلا قتل د سپی اول حکم شو، بیا دا قتل هم منسوخ شو. نو قتل هم منسوخ دی، وایي پیسې نه اخیستل دا خبره هم وایي منسوخه ده. او یو نیم روایتونو ته د ضعف روایت خبره هم کوي چې دا باید ضعیف دي. هغه څوک چې استدلال کوي چې هغه سپی چې هغه څوک چې قول کوي چې هغه سپی چې د هغه نه فایده اخیستل کیږي هغه ته سوی حلال وای، دغه خرڅول او دغه پیسې حلال یې ګڼي، د هغو دپاره استدلال او دلیل هغه دا دی. لکه صحنون د مالکو نه دا خبره کوي، وایي لحاظ او حق د منفعت ته ترغیب دی، چې کله د یو شي نه فایده اخیستل کیږي نو یو شی خرڅول اخیستل جایز، نو د هغه د منفعت اخیستلو ترغیب ورکړل شوی دی. نو وایي د دې وجې نه د سپی د څوکیداري یا د ښکار دپاره چې احادیثو کې تذکره شته او دې نه د خدمت اخیستلو تذکره شته دی، دا د دې ثبوت دی چې دا دې نه فایده اخیستلی شي او دې باندې پیسې ګټلی شي. او بل دا وایي دې ته حاجت هم شته دی، ضرورت ورته شته دی، حاجت ورته شته دی. نو چې هر کله ضرورت او حاجت ورته شته دی، نو ځکه موږ دا حکم کوو چې وایي دا اخیستل څه دي؟ پیسې اخیستل جایز دي. دا یو عقلي دلیل پیش کوي. او درېیم مذهب والا چې احناف دي، چې هغه قائل دي مطلقا سپی خرڅول، هغه خو یو د دې آیات نه استدلال نیسي چې یسألونک ماذا احل لهم قل احل لکم الطیبات وما علمت من الجوارح مکلبین. الله فرمایي سوال کوي ستانه چې کوم شی حلال دي، نو ته ورته وایه چې یو پاک شی نه حلال دي، او هغه څه چې تاسو تعلیم ورکوئ د دغه حیواناتو نه چې هغه زخمي کوونکي نور حیواناتو نه، وایي دې نه معلومیږي چې سپی خرڅول دا جایز دي، ځکه احل لفظ راغلی.
وای چا چې سپې وساتئ خو سوا د سپې د ښکار او د فصل نه د استثنا ده، نو دغه د اجر نه به یو قرات کمیږي. نو د سپې د ښکار وغیره د دې استثنا شوې ده، معلومه شو چې سپې خرڅولی شي. او دارنګه وای په اثارو کې راځي چې عبدالله ابن عمر فیصله کړې وه هغه چا چې هغه وژلو سپې د ښکار د بل چا په څلوېښت درهمه باندې، چې دا دي. او بل روایت کې راځي چې په دوه ګډانو باندې مقابل کې به دوه ګډان ورکوي. وایي دا د دې دلیل دی چې سپی خرڅول چې دي د دې پیسې وای جایز دي. یو بل روایت د ابن شهاب نه نقل کوي، هغه فرمایي څوک چې د چا سپی قتل کړي نو د هغه قیمت به هغه اندازه کولی شي، او د هغه اندازې په بنیاد باندې به دا سپی خرڅولی شي او قیمت به ورکوي. وایي د دې روایتونو نه معلومیږي چې سپی خرڅول وایي دا جایز دي. دا قول د احنافو دی. باقی نور دلایل د احنافو د جواز دپاره او دارنګه قول راجی دا به انشاءالله په راتلونکي بیانونو کې واضح کړو. هذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.